د کوټي په مطبوعاتو کلب کې له خبريالانو سره د خبرو پر مهال باندې د چین سفیر مستر یاو جینګ وویل چې دلته د نوي حکومت له راتګ څخه وروسته دوی د سیپیکو پروژو ته برته کتنه کړې ده او له نوي حکومت سره د نوو پروژو پر ګډېدو باندې هم سلا سوي دي. د چین سفیر وویل چې د سیپیک په پروژه کې د سعودي عرب پر ګډېدو باندې د دوی هیڅ ډول اعتراض نشته. ده وویل نوی حکومت راغلی دی، له دوی سره زموږ پر سیپیک او نورو پروژو باندې خبرې سوي دي. دواړه هیوادو د سیپیک د پروژو پر ټاکل سوي وخت باندې پر بشپړه کېدو باندې سلا سوي دي. په راروان پړاو کې به موږ و ټولنیزو څانګو او په ګډه به ودې ته پاملرنه کوو. دواړه هیوادونه و لویدیځو صوبو ته د زیات وسایلو ورکولو باندې هم په یوه خوله سوي دي. د چین سفیر یاو جینګ پر مخ زیاته کړله چې زموږ دا خواهش دی چې دغه د لویې لارې پروژه د افغانستان له لارې د مرکزي آسیایي هیوادو سره ونښلوو. د ده په خبره سي له دې څخه به په پاکستان کې د روزګار مواقع ډېرې زیاتې شي او په ځانګړې توګه معدنیاتو کې د پانګو اچولو ډېرې زیاتې موقع موجودیت لري. د چین سفیر مستر یاو جینګ دا خبره هم وکړله چې دلته د سوداګرانو غوښتنه ده چې چین حکومت د دلې په کوټه کې خپله سفارتخانه پرانیسي. د ده په خبره سي موږ به دا د چین ولوړپوړو چارواکو ته دا خبر رسوو او پر دې به خپل فکر او غور کوو. د چین سفیر مستر یاو جینګ په کوټه کې دلته د بلوچستان اعلی وزیر او له صوبایي کابینې سره هم ولیدل. ده په یو شمېر څانګو کې د سرمایهکارۍ جاج اخیستی دی. د چین سفیر په گوادر د 300 میگاواټو د بجلی پلانټ ته لګولو، د گوادر پری زون، د گوادر د اورګاډي ایست وی لوی لارا، د کچری پلانټ او چینی انجینران ته د تاپوس پاک لبانې هم خبرې کړي دي. د وویل چې له گوادر پری زون څخه به دوی د گوادر و خلکو ته په اتیا پیسې باندې یو ګیلن اوبه ورکوي او دغه ډول به په کوټه کې پرانزیکلي باټري د بلوچستان د بینک په پرانسته کې به هم د حکومت کومک کوي. امیت سمسور، وایس اف امریکا، ډیوډیجو ټلویزیون، کوټه.